مين ده؟ زين خرما كباب ما شاء الله ډیر خلاصه کباب لري ډیر خل کباب لري هغه ما اخلي او راځي بدل ته ما اخلي او دې ځل ما کباب خورم او دې ملګرو نه ډیر خوشاله ما زمونو نه مو دغه نه ډیر خوشاله ما دا وی دې مونږه وکړه او دا بشیر شي او ټول دنیا ته پته ولګي سليمان جي کباب لري او خلاصه کباب لري او دې پاک باندې رسیدلې او دا زمون دي ټول او دا دکان ده بيتاويا قال هو شو تي مونك سلام وسلي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ثم لك ما شو قال لك ما سر من يدي وانا ما هو اللي فشل لي داك دا دكان سليمان راغله وما شو راغله ورو كراغله او دلتي مو سر بيتاويا قال تير او سليمان باك ما نرسي دل او داي بشي او ان دا بيترين كباب لاي مونږ يم خرو او ټول خلک دل را درو مې خیسه په پیښور او نو خار کباب لای او ډیر خیسه او خوب او خیسه کباب لای او سليمان ډیر خسړای او دای بچی او نه ما مو خور ګرم ګرم کباب لای او ټول غریبانان هم دل را ځای او مالدار هم دل را ځای او دا کباب په تاسو خورایم پسې ما کباب جو خورې کباب سی بکا و ملار کوي او یخي وبب مر کوي او دې زامن دي ډیر خسته خسړي او خمن گزاروي ټول او دغه ولا برازي او چې دغه نه تاسو نه نشي زه به تاسو نه ډیر خپای ما وامو او ټول او امه دل راځي نو وین دا زين خرما کباب ماشاءالله ډیر خسته کباب لري ډیر خل کباب لري